وږما د 12 کالو د اوس مهال په 15م ټولګي کې زده کړې کوي. وږما وایي یوه اونۍ وړاندې په مخ کې د سوروالي نښې راڅرګندې شوې او سوځېدلي ته ورته داغې درلود، خو د وږمې په وینا چې هیڅ رنګه درد او یا سوختي نه دی احساس کړی. وږما وایي په روژه کې خپل زیات وخت عبادت او د قرآن کریم تلاوت ته ځانګړی کړی و. د هغې په وینا د روژې په 8مه نېټه د قرآن کریم له ختم وروسته یو ناپیژانده کس چې سپینه ږیره یې درلوده هغې ته راغی او په سر یې لاس ورته راکش کړ. پیغوش په باندې سما قرآن شریف اول سپارین په لس نیم بجو شروع کو پنځه لس کمې دوه بجې ما قرآن شریف ختم کړ. سما قرآن شریف ختم په ما ته وخت کوله سي ما ته سپین ږیری سړی یو دم را پیدا سو، ډېر ښایسته ولو سپین کالي اغوستي ولو، ټکری سم ټکری سر کړی ولو، ما دوا کوله، ما دوا په منځ کې راغی او ما باندې خپل ټکری تیر کوله چې تیر سو. ما ته شار مخ را واړول او راته وایي خندل لاس راته وکړ راولي او دم لږ غنځه کې ورک سولو. هغه بعد مزه سپونه سم زه ودارېدم، پلار ته مې راغلم، پلار سیم ورغلم، پلار مې تلی مخ ته وڅکلی، ما ورته زه نه یم خبر، پلار ته مې نږدې وم، ما په مخ باندې الله نشته وله. وږما وایي د دې حالت په کتو وویرېده او په بیړه د پلار کوټې ته راغله او تېر جریان یې ورسره شریک کړ. د وږمې پلار حاجي رسول خان وایي کله چې وږما د ده کوټې ته راننوته وېرېدلې ښکارېده او پر مخ یې د الله تر څنګ د پیغمبر نوم راښکاره و. ورکې ودرېده وایي دا شو سپینګری راغی، زه هغه ودرېدم، دلته مې رامنډه کړه، سر په مخ یې لاس را تېر کړو. ما چې په دې مخ ولې ته یوې ښې خوا ته یې دغونه غوښه غوندې وه، د مخ ته چې شی وګلې کنځا مې ورته وکړه. دیلو نه هیڅ شی مې نه دی وکړل، ته رانږدې سه چې رانږدې سه چې ومه کته چې الله نشته ده. مور ته مې ور کړم، دې لور په مخ ته الله نشته سوی دی خپل هم په شیشه کې وکته پس لغی دی تره زوی دغه راغی په موبایل کې عکاسي وکړه، فیسبوکس ته یې ولېږل. ما ته راته ولوی هغه ولاړ سم اودس وکړم، معلم و ولاړ سي اودس یې وکړه، دا بل مخ خو یې یوه خالي سرخي درلوده چې ولاړ اودس یې وکړه چې بېرته راغی، هغه خو یې محمد نشته و. نن سهار چې دغه خیرات هلته حلال کړو دا ولاړه بیا او د څوک په لاس پیدا سو په دغه غاړه کې پیدا سو. وږما وایي غواړي د قرآن کریم حفظ ته ادامه ورکړي او پاتې قرآن کریم هم یاد کړي. هغې له ټولو مسلمانانو وغوښتل چې له بدو مخ واړي او نیکو کارونو ته مخه کړي. باید وویل شي پخوا له دې په روسیه کې هم د ورته یو ماشوم په وجود د قرآن کریم آیتونه راښکاره شوي وو، خو په افغانستان کې د وږمې حالت په خپل ډول کې لومړنی دی.